شروع کوو د الله په نامې سره. متوجه اوسئ نننۍ موضوع موږ تاسو بیا هم په نیورول کې البته دریم ګروپ ده چې هغې ته څه وایي فارمټ اونلی ټاپ اور باټم رینکډ ویلیو. که فکر مو کړی وي تاسو ته ما په خپله د لیست کې په دغې لیست کې شی مو درته ویلی دی ټاپ سلش باټم رول. دا مې درته کړي که نه؟ دا ما درته کړي او خو دا هغه شرطونه دي چې کمپنۍ ټاکلي وي. تاسو کولی شئ مطابق د همدغې تاسو ځان ته یو کسټوم نوی شرط جوړ کړئ. نو کله چې نوی شرط جوړوئ دلته به راځئ څه به ورته وایئ دا آپشن. دا مو چې کله کلیک کو موږ سره دوه قسمه شیان راځي، یو ټاپ ده بل باټم. همداسې ده که نه ده؟ په ټاپ لیول کې زه وایم په دغو عاداتو کې ټاپ 3 کسان ماته معلوم کا، ټاپ 2 معلوم کا. نو دې لپاره څو کسه تاسو انتخابوئ؟ 4 3 اختیاري ده. کلیک یې کا. اوس دې ته کوم رنګ ورکوئ؟ زه وایم ټاپ دغو ته بلو کلر. اوکې کومه ښه متوجه شي. اوکې مې کړو. اوس ګورئ هر عادت چې لیکم دا په ټاپ کې راځي که نه؟ ځکه بل کوم کس نشته. 10 اوس دا ټاپ شو. که چیرته زه اوس 50 ولیکم دا دویم ټاپ شو. که چیرته زه اوس 80 ولیکم دا دریم ټاپ شو. که چیرته 90 ولیکم دا څلورم ټاپ شو. اوس 100 لیکم 100 خو دا پورتنی په ټاپو کې راغلی دي که نه؟ ځکه هغو نه ښکته ده. که چیرته زه اوس 150 لیکم نو دا اوس یغو نه ټاپو کې شو. نو کلیک یې که ګوره 10 منځه یې وړو. که چیرته زه بیا 200 لیکم نو 50 به یې منځه ځي. ولې؟ ځکه دلته دا یې په ټاپو کې راغلو. اوس پې ورسېدی که نه؟ هدف مو واخیستو. او که چیرته بیا تاسو یې پرسنټیج مطابق یو ټاپ 10 یا ټاپ 2 یا ټاپ 3 کسان پیدا کوي دا کلیک کا. څو کسان؟ وایم ټاپ 3. چا جګترینه فیصدي وړې ده هغې ته دا رنګ ورکه. مثال درته وایم کلیک یې که 8% ټولو نه جګی دی ده چې دې بهترین مثال ما تاسو ته کړی دی کانکور. کله چې وزیر د تحصیلاتو 10 نفره معرفي کوي څنګه به یې معلوموي؟ همدا شانې معلومیږي که نه؟ اوس یې هغه هم درته کومه خو صرف تاسو دا باټم باندې هم ځان پوه کې. کلیک دلته راشئ څه ورته وایي باټم. کله مو چې باټم کلیک کو که دا چک باکس انتخاب و پرسنټیج په مطابق به کمترین عادت پیدا کوي او که دا انتخاب و ای نمبر پترو. زه درې کسه چې ټولو نه کمې نمرې اخیستې وي ما ته وښایه په کوم کلر کې اختیاري رنګونه اختیاري ډیزاین ورته ټاکلی شي. دا کلیک کې چې ما تاسو ته ویلي زه راځم مثال په ډول دلته راغلم ای ډرایو ته. په ای ډرایو کې دغه ګورې دا کانکور یو ریزلټ ده. همداسې ده که نه ده؟ دا زه راخلاصوم. دا ګورئ دا نمرې دي. زه وایم په دې کې ماته 15 ټاپ کسان وښایه چې چا جګترینه نمره وړې وي. 15 کسه. نو نمرې دې انتخاب کړئ. راشه دلته نیو رول ته. نیو رول ته چې کله راغلی دریمه کټګوري به واخلئ. ټاپ دې پکار دی که باټم؟ یعنی ښکته کسان دې پکار دي که پورته؟ زه وایم پورتني ټاپو کې چې څوک راغلي څو کسه؟ 3 کسه. کوم فارمټ دې پکار ده؟ ورته وایم دا فارمټ ورکه یا مثال په ډول دا ډیزاین دې وي په دې شکل سره پیټرن مې ورکو. اوس به چې کله اوکې کو اوس یې اوکې کوې. ګورئ هایلایټ یې کړل که نه؟ دا یې ټولو نه جګې نمرې هم دې وړي نور چا نه دي وړي. پې ورسېدی. که چېرته زه دا نمره مثال 342 کم یا 41 ایو به ختمیږي دا به هایلایټ کیږي ځکه دا اوس ټاپو کې شو. پې ورسېدی. هدف خو مو واخیستو. مشکل شی شته؟ بیا راځو دې نه بعد کوم شرط چې ده دې نه بعد دا زه کلیر کوم کلیر رولز. بل یو شرط چې مونږ تاسو جوړوو هغه یې څه شي پاره ده ابو اینډ بلو ایوریج. یاد مو شي که نه؟ دا څلورمه کټګوري کې موږ سره شی دی ابو اینډ بلو ایوریج. دا څه پاره ده ورونو؟ ګورئ اول خو دې افسد تاسو معلوم کړئ. دې افسد څنګه معلومیږي؟ دلته راځو مساوي مساوي ایوریج. چې به ولیکئ ایوریج اوسط. ایوریج مو چې کله ولیکلو وی عادات انتخاب کوم دغه عادات دي. کله چې قوس پې بند کم اوسط څومره شو؟ 88
اشاریه دومره افسد شو کنه. زه غواړم په دغو سیلو کې هغو سیلو ته رنګ ورکم یا ډیزاین ورکم چې افسد څخه یې نمره جګه وي، یا هغو نمرو ته یا هغو عادتو ته ډیزاین ورکم چې افسد څخه نمره ښکته وي. نو دې کار لپاره مونږ راځو نیو رول ته، څلورم کټګورۍ ته. صحیح شو که نه؟ اباو څه معنی؟ پورته. بیلو څه معنی؟ ښکته. دا نورې آپشن هم درته کوم. اول اباو چې کله کلیک کو کوم فارمټ دی وي دغه فارمټ دی وي. اوکې ګورئ دغه ټولې نمرې وګورئ دې نه پورته دي که نه؟ افسد څخه پورته دي. بیا که چیرته افسد څخه ښکته غواړئ نو دلته به راشئ څلورمې کټګورۍ ته، دویم آپشن به واخلئ اباو. اوکې که اوکې دا ټول ښکته دي. ولې اوس فعلا پورته او ښکته ښیي مساوي. که چیرته داسې یو عادت وي دې سره مساوي وي، داسې یو عادت وي دې سره مساوي وي، لکه مثال په ډول 10 20 30 40 50 شپېته 80 80. بس دا به زه ختم کړم. خیر صرف دا ختمومه چې هغه 40 شته ده پکې. ښه ګورئ دلته تاسو وګورئ دلته افسد څو ده؟ مثال 40 شو. زه اوس څه ورته یم؟ دلته هغه 40 خو یې وانخوستو که نه؟ که فکر مو کړی وي زه واپس دا انډو کوم، آیا 40 کوم ډیزاین واخیستو؟ نه. ولې دا یې دې سره مساوي شو، افسد سره مساوي شو که نه؟ که چیرته بیا تاسو داسې غواړئ که چیرته کوم شرط مساوي وي یا پورته وي نو دې کار لپاره تاسو به کوم آپشن واخلئ؟ ایکول اور اباو. مساوي یا پورته د چی شي نه عایدې افسد نه وي. نو اوس یې کلیک که کوم رنګ دی ورخلی؟ دا رنګ دی واخلئ. اوکې پې ورسېدی. همدارنګه بیلو اور ایکول دی وي. صحیح شو؟ پې خو رسېدی که نه؟ اوس راځو بل آپشن ته دی. راځم څلورمې کټګورۍ ته چې لیکلی دي و فرسټ اس ډي ډیو اباو. کله مو چې دا کلیک کو دا اصلا څه لپاره استعمالیږي؟ دلته مختلف دغه دي ښه په اصطلاح مختلف شمیرې دي. اول نه نیولې اول دا یو اباو کې راځي بیا بیلو کې تر دریو پورې. اوس چې کله کلیک کې دا په لومړیو کې راځي، یعنی افسد نه چې پورته په لومړي قدم کې څوک دی هغه ماته وښایه، په دویم قدم کې څوک دی هغه ماته وښایه، په دریم قدم کې څوک دی. دا ګوره نمرې افسد څومره ده؟ 40 ده. که چیرته اباو مو ورته انتخابولو دا به انتخابولو که نه؟ ما ورته ویل نه هغه ټاپو کې څوک راځي، هغه ټاپ لیول کې په دې افسد نه پورته خو شته دي 10 کسه دي. په دې 10 کسانو کې اولنی ټاپ کسان کوم یو دي، دویم ټاپ کسان کوم یو دي، دریم ټاپ کسان کوم یو دي. پې ورسېدی. همداسې هر یو لپاره تاسو شرط ټاکلی شئ. همداشان بیلو هم ټاکلی شئ. څه ورته بیلو ټیټترینه نمره اباو نه غواړم بیلو غواړم. کوم فارمټ ورکوم؟ دا جګري مثلا. اوکې دا ګورئ دا په ښکته دا موږ ګوره بیلو ده خدای وانخستو. ولې؟ ځکه چې دا خو مونږ ورته ویل چې په ټاپو کې هغه کمترینې نمرې چا وړي دي د اوریج څخه هغه مونږ ته وښایه. دغه اوریج که چېرته مکاتبو کې تاسو لیدلی دي که نه نیمه د مجموعې څخه پاتې نه شي، نصف مجموعه چې ورته وایي هغه اصلا داسې وي یو کس د ټولو مضمونو کې 40 وړي دي بیا هم ناکام راخیږي. پوهېږي ولې ناکام خیږي؟ ځکه هغې افسد یې نه ده پوره کړی. دوی خو خپل مضمون هر صفت خپل دغه ټاکي که نه چې مثال 670 نه پورته که 700 نه پورته باید نمرې واخلي. ته اوس مثال سمیع الله د هر مضمون کې 40 یو څه یو وخت کې محاسبه کوي، یعنی کامیاب به وي. ځکه قانون څومره ده چې ناکام شي 40 نه باید پوره وي یا 40 نه پورته وي. چې دا 9 شوه کس ناکام ده. د یو کس د ټولې نمرې پوره اخیستې 40 هېڅ ناکام نه ده، نه مشروط ده. ولې کله چې افسد د ګوري هغه په نصف مجموعې کې پاتې شوی ده، هغه افسد یې نه ده پوره کړی بیا هم ناکام ده. اوس پې ورسېدی مشکل شی خو نشته. د افسد مونږ یې دې لپاره استعمالوو. بیا که چیرته تاسو سره په دغې شرطو کې دا زه کلیر کوم، که چیرته په دغې شرطو کې تاسو غواړئ ډوپلیکیټ ویلیو دې آپشن باندې خو ورسېدی.
ډوپلیکیټ ویلیو ته یو شرط ورکې نو دا به کلیک کې یو یونیک ویلیو لرو بل ډوپلیکیټ لرو. یونیک یې څه لپاره ده؟ اکسلنٹ یو شرط وي نو دا کلیک چې دوه دانې یو قسم وي نو یو شرط یو قسم رنګ باخلي او که ډوپلیکیټ نه وي بل قسم نو کلیک یې کا ورته وایم چې که چېرته کوم قیمت یو رنګ شو نو هغې ته دا رنګ ورکوي. بیا ورسېدی او که چېرته یونیک و یعنی ډوپلیکیټ نه و نو دې کار لپاره بیا موږ کوم رنګ ورکوو دلته یونیک ته راځم ورته وایم چې دا د یونیک شي کوم فارمیټ ورکوي. دا اصلا موږ یې دې لپاره نه استعمالوو دا د هغه شیانو لپاره استعمالوو چې هیڅ کاپي ونه لري یعنی کومه کاپي ونه لري. لکه مثال در کوم زه یو جدول جوړوم دلته راځم MP نمبر name job NIC ښه متوجه شي یو دوه دا دواړه به انتخاب کړي دغې ځینه به یې کش کړي. دلته نوم متوجه اوسئ وظیفې م لیکو. مثال نن زه وظیفه دلته اپریټر په حیث وظیفه لرم زه انټري کوم سبا رحمت راځي بله ورځ عثمان راځي هره ورځ خو د اداراتو کې کال بعد میاشت بعد کسان بدلیږي که نه صحیح ده. اوس دغه مثال بعضې داسې ادارې دي چې تذکره ریکوایرډ ده یعنی تذکره باید وي صحیح شو. زه یو لنډ مثال در کوم د نن سبا کوم انتخاباتی دغه چې روان دي په اصطلاح انتخاباتو لپاره کوم ډیټابیس چې روان ده که فکر مو کړی وي هلته چې کمیسیون کې دوی انټري ورکوي یا تذکرې خو نه ورکوي چې هغوی ورته کښېني یو دانه حساب کړي نه امکان لري نه دوی هغه اکسل کې تیار فایل ورته جوړ کړی وي هغه وروړي صحیح ده که نه هغه وروړي سیډیانو کې هغه هملته ورسره ضمیمه کوي ګوري. نو اوس په تذکرې نوم پلار نوم مطرح نه ده چې رحمت پلار نوم نیکه نوم مساوي شو د بل رحمت سره دا مطرح نه ده ځکه نوم ډوپلیکیټ راتلی شي اما پلار نوم مشابه کیدی شي د اسد پلان نوم سره یا اما نوم هم اسد دی دیم اسد دی دی پلان نوم مساوي ما پلان نوم سره دی نیکه نوم همداشان مساوي کیدی شي ولی امکان نه لري چې دی زه ډوپلیکیټ شمه ځکه هلته مهم شی دی تذکرې نمبر ده. اوس زه دلته داسې یو شرط جوړوم که چیرته کومه تذکره کاپي وه اتومات دې ماته هایلایټ شي هره تذکره چې کاپي وه اتومات دې هایلایټ شي. نو دې کار لپاره څه ورته وایو متوجه اوسئ. نیو رول ته راځو په نیو رول کې دلته یونیک اور ډوپلیکیټ دغې ځینه به ډوپلیکیټ واخلئ. ډوپلیکیټ لپاره زه وایم دغه کلر ورکړه موږ ته هایلایټ کړه بیکګراونډ ته یې اوس یې کلیک کړه یو نمبر ته دا خو اوس ډوپلیکیټ نه ده که نه آیا ډوپلیکیټ ده نه ده. اوس یو نمبر راغلو مثال په ډول اوکې کا اتومات یې هایلایټ کړه ځکه دا کاپي شوه تذکره شی راغله کاپي راغله پې ورسېدی مشکل شی شته دی کې ښه صحیح پې ورسېدی. البته واپس راځو دلته دا زه کلیر کومه یو بل شی ده موږ سره هغه فرمولا ده چې ده فرمولا ان ډیټرماین ده. فرمولا مختلفې فرمولې دي زه صرف یو فرمول به اوس کار درته وکړم استعمال یې بیا درته کوم. زه وایم که چېرته دغې ځای کې وایي چې مساوي از نمبر مثال درته وایم که چېرته په دغې سل کې دغې سل کې صحیح شو یا مثال په ډول په دغو سلو کې صحیح شو هر چېرته چې ټاکې تاسو نمبر ولیکلو چې مو ولیکلو نمبر مو ولیکلو ښه غوږ شئ که چېرته نمبر مو ولیکلو نو دې ته وایم چې بلو کلر ورکړه که چېرته نمبر و بلو کلر ورکړه اوکې که ګوره اوس مثال په ډول دا خو ټول نمبر ده وبښئ مونږ ورته دغه کوم
اندو یو سل ورته مشخص کوو ځکه هغه لیکل شوی و نمبر. زه دلته راځم نیو رول ته فرمولا څه ورته مساوي از نمبر. که چیرته وایم په دغه سل کې ما نمبر ولیکلو په دې سل کې قوس پې بندومه نو بیا د انتخاب شوو سلو ته دغه کلر ورکړه بکګراوند ته البته صحیح شو. اوس یې رنګ وانخیستو بیا ورته که چیرته عمدې سل کې که چیرته ما عمدې سل کې مساوي از ټکس شو یعنی که چیرته دغه سل کې عمده سل و که نه که چیرته ما ټکس ولیکلو نو هغې ته پیټرن ورکه. کوم رنګ پیټرن؟ دا رنګ دی وي او په دې ډیزاین سره دی وي صحیح شو. اوس چې کله اوکې کم ګوره اوکې فعلا کوم ډیزاین یې اخیستی نه راځم دلته لیکل کوم هر څه چې لیکم مثلا پاسورډ انټر وم ګوره رنګ یې واخیستو لیکم مثال په ډول کوډ ا 1 2 3 4 دا رنګ یې واخیست. که نمبر لیکي دا رنګ باخلي که دغه لیکي دا رنګ باخلي. اوس بیا ورسېدی هدف مو واخیستو البته دې یو استعمال به درته وکړم چې پې ورسېږئ ښه یعنې ډېر ایزي استعمال به درته وکړم. دا به زه ډیلیټ کم. دا یو جدول ده دا ګراف زه ختموم مکمل شی کوم ګراف پټومه دلته راغلم کنټرول ا صحیح شو. کنټرول ا مې چې کله ووهله دې ته بارډر ورکوم شی ورکوم بارډر ورکوم پې ورسېدی هدف مو واخیستو ها دغې ځای کې دغې ځای کې دلته دا مرج کومه دا ځای شی کومه مرج کومه مرج اکراس دلته ورته لیکم ټایپ پاسورډ شی لیکم ټایپ پاسورډ. ها شرط باید ختم شي ښه دا زه سنټر ته راوړم دې نه دا شرط شی کومه ختمومئ. اوس دلته ورته وایم دغې دواړو ته هم یو بارډر ورکوم دلته ورته وایم دا ټول انتخابوم دا ټول جدول شی کومه انتخابومه صحیح شو. که چیرته کوم چا ټکس ولیکلو ټکس پاسورډ نو دا دې پټ وي. که چیرته نمبر یې ولیکلو نو دا دې شو شي. داسې یو ټریک ده پې ورسېدی نو دې کار لپاره زه یعنې یو مثال یې درته کوم دا خو بیا استعمال یې زیات ده. راځمه فرمولې ته وایمه اس نمبر. که چیرته دلته موږ سره نمبر و دا پاسورډ کې یعنې پاسورډ که چیرته یې نمبر په تر و نو څه کار وکړه راشه یې نوشتو رنګ شی که تور که صحیح شو او بکګراوند ته یې رنګ ورکوي که نه اختیاري ده. زه بس بکګراوند ته رنګ نه ورکوم صرف هاید و شو باندې کار کوم صحیح شو. دا که چیرته نمبر و که چیرته بیا په دغې سل کې مونږ شی ولیکل مساوي از ټکسټ و یعنی که چیرته په دې سل کې مونږ ټکس ولیکلو قوس مې پې بند کو نور هیڅ کار نه کوم ورته یم د نوشتو رنګ چې کوم یو د دا سپین که. اوس پې ورسېدی اوس راځم اوکې کوم اوکې راځم دلته لیکم اډمین مثال په ډول اوکې هر څه هایډ شول. واپس راځم کوډ ورکوم مثال 33 22 11 انټر وخم اتومات شو هدف خو مو واخیستو که نه یعنې کوډ په ترو دا مونږ شو کولی شو او هایډ کولی شو. پې ورسېدی هدف خو مو واخیستو که نه سوال شی شته اوس ټکس ورکوئ هایډ به وي نمبر ورکوئ شو به سوال شی شته دی کې پې ورسېدی ادامه به یې په خیر سبا